هغه صفات هغوی له ورکړي. بیا الله جل جلاله هغو ټولو صورتونو ته د ویناو د گویائی طاقت ورکړ. نو الله جل جلاله چې کله دوی پیدا کړل بیا یې تپوس وکړ لست بربکم، اے روحونو والا، اے دنیا تتللو والا، اے د آدم علیہ السلام اولادا، مالا جواب راکے الست بربکم، آیا زستاسو رب یماو کنام. ټولو په یو ځای باندې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ټولو والا جواب ورکړي چې پروردگار عالم قالوا بلا، اے اللہ زمانگا مالک و مختار تے الہ العالمین، تمام طاقتنا و قدرتنا ستاوی. نو اللہ جل جلالہ چکلا دوی جواب آورد. بیا پروردگار عالم ورطا فرمائل چه دا آدم اولادا دا اسمانونا او دا زمکی او دا ستاسو نک سید آدم او دا ما تاسو باندې گوا جوړ کړل. تاسو نن زما د ربوبیت قرار وکړ. تاسو ټولي دنیا په مخ کې د دې زمکه او د اسمانونو د آدم په مخ کې دا قرار وکړ چې مالک او مختار زمونږ ته، پاللو والا زمونږ ته، په وخت د ضرورت کې په کار راتللو والا ته، رزق راکولو والا ته. اے الله ته زمونږ رب، نو ما تاسو باندې دا گواه مقرر کړل. دا سنوی چې بیا سبا ہوئے چې الله من ته خو پته نه وه. نن مسلمان وایي یره چې موږ عالمان نه یو، یره چې موږ سبق نه دی ویلی، یره چې موږ ته پته نشته. و د الله بنده پروردگار عالم تو دنیا ته رالېږلی صرف د دې دپاره چې ډېر رب پېژندلو باندې وخت ولګوه، الله په پېژندګلۍ کې ټایم صرف کا. او بیا مې دله قرآن کریم رالېږلی. دا هغه کتاب دی چې دې سره ساینس خو نه زده کېږي یوازې، دا د منطق کتاب نه دی، دا د ریاضۍ کتاب نه دی، دا د بل یو علم کتاب نه دی، دا د رب العالمین کتاب دی. دې سره رب العالمین پېژندلی کېږي، دې سره دین پېژندلی کېږي، دې سره سړی د ژوند د تېرولو طریقو نه خبر شي. نو الله ورته وویل چې داسې نه وي چې سبا وایې چې موږ خبر نه وو. اٹولو اقرار وکړه چې الہ العالمین منګه اقرار دے. بیا ورته الله فرمایي اعلموا انه لا اله غیری. خب شهد آدم اولادا تاسو دنیا تتللو والائے خبر شے خزان پوئی کے چستاسو فریاد اوریدلو والا، ستاسو مدد گولو والا، تاسو خالق و مالک، ستاسو الہ لا الہ غیری، مانا بغیر ستاسو بل الہ. یقینی جانور باندے پوئی کے فعلم انہو لا الہ الا اللہ. اے خلقو خزنونا پوئی کے چھت ما الہ نا علاوہ رب العالمین فرمائی چھ مانا علاوہ بند عبادت قابل و لائق و مستحق نشتا، مانا علاوہ استاسو بل رب نشتا. خبردار سوک ما سر شریک نکے. بیا اللہ جل جلالو دغا اقرار چھ اول پہ ابتداد زمانے کی دا آدم علیہ السلام دا شاگانونا کلا انسانان پیدا کرل، دا کم اقرار چھتے واغستو، کم تقریر چھ اللہ ارواح لوگو او دوی پا دے مسئلہ باندے اقرار ہوگو. نو بیا اللہ فرمائی چھ خبردار دا سے مسئلہ ندا چنن تیر شوا، ما خبر اکڑا تاسو آوریدا. زبا انبیاء کرام لگم پا دے مسئلہ باندے، زبا کتابونا لگم دے مسئلے باندے، او تاسو دے اقرارو کو. نو بیا ٹوڑو چلا الہ لنا غیر
زمنگتے الہ العالمین دغس الہم زمنگ سوکرے اے اللہ تعالیٰ سوا بند عبادتن لائق نشتا پروردگار عالم چکلا آسمانی کتابونه را نازل کړل الله انبیاء کرام راولے گل دغه مسله وقتا فوقتا هغوی خپلو امتیانو ته بیان کړه خپلو شاګردانو ته بیان کړه اللہ جل جلالہ چکلا قرآن راولے گلو نو سورت انبیاء کے اللہ 55 نمبر آیت کے ددیات دہانیوں کا اللہ فرمائی وما ارسلنا من قبلک من رسول اید جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم امتا ماتا سنا مخی اے پیغمبرات تانا مخی ما یودا سے رسول نہ دے لے گلے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعالیٰ فرمائی یواز میں تعالیٰ دا مسئلہ نہ دے در لے گلے اے امتا یواز تاسو باندے دا مسئلہ فرض ندا وما ارسلنا من قبلک من رسول اے محمد تانا مخی منگا ہچیو دا سے رسول ندے لے گلے اللہ نوحی الیہ انہو لا الہ الا انا فعبدون اے پیغمبرہ اے دا تمام انبیاء کرام سردارا من چه ہر نبی دی گلے دے دنیا تا اگلا من صرف تا وحی کڑے دا چه انہو لا الہ الا انا خبردار یاد وساتے چه نشتا الہ نشتا دا عبادت لائق نشتا دا نظرن منلو والا بلزاد نشتا دا خیرتن ورکولو والا بل ذات چه دا حق پنو باندے خیرات وکے نشتا دا اوری دلو والا چه ہر زینا دا ہر چا خبر اوری دلو والا وی نشتا ہر زیتر سے دلو والا نشتا ہر رنج و تکلیف لرے کولو والا نشتا قبر کے کار رات للو والا نشتا پہشر کے کار رات للو والا مگر صرف اور صرف چوک دے حضور ہوائے چوک دے پیغمبر علیہ السلام تعالیٰ فرمائی نوحی انہو لا الہ الا انا ہر پیغمبر تما وحی کڑے دا چھے گورا معبود صرف یو دے سجدو لائق صرف یو دے آوازنو کولو والا دا آوازنو لائق صرف یو دے دا مددنو کولو والا یو دے اولاد ور کولو والا یو دے حاجت روا یو دے مشکل کشا یو دے ہر زے کی ہر وقت کی پکار رات للو والا یو دے نو چھے کلا دا خبر اس کی نشوا چھے بس یو دے آغا یو دے نشتا بل لائق دا عبادت نشتا دا نظر و نیاز لائق اللہ فرمائی فعبدون نو بس خلاصہ دا شوا چھے عبادت بیا یواز مالا کوا چالے کوا یواز مالے کوا کلچ رب العالمین سیدنا آدم علیہ السلام راولے گلو آغای چکل ازمکی ترالے گلو بیا پروردگار عالم داغ اولاد تیاد دیہانی ورکرام اے اللہ منگ دنیا تزو پروردگار عالم حالتا خوب دیر ملیانوی اے اللہ دیر خلی دیر خبری بئی پروردگار عالم ہر ممبر نبزان زان لآواز روزی یو پیر صحبہ و خبر گئی بل ملا صحبہ بلا خبر گئی یو سڑیبہ یو دول گئی الہ العالمین بل دول گئی پروردگار عالم اے اللہ منگا خودیر حیرانیو اے پروردگار عالمہ منگڑے سرگردانیو مند چاو منو خلقوئی کنوئی وہی خلق چھے اللہ مند چاو منو من خودیر حیران شیو پروردگار عالمہ نو اللہ جل جلالو ورطا مخلوی فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى اے خلقات
कला चिता सुकुश दुनिया ता फइम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिअ हुदाया। ए खल्को डेर मुलियान बवे, डेर पीरान बवे, डेर खुले बवे, डेर खबरे बवे, डेर उलमा बवे, डेर किताबुन बवे, डेर खबरे बवे लिखले नन चे जुमरा दुनिया वराना दा गोराए खल्को दा दखपलो दलास वराना दा। वही दिल के पपोले जल उठे सीने के दाग से, दिल के पपोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चराग से। नन मुसलमानों पखपला दिन की दुमरा खबरें मिलाओ कड़ी, दुमरा बाहर ना सीजुने को दे दिन की वरमंडले, दुमरा के सेव कहानियां ने जुड़ी कड़ी। अगियारो चिकमा खबर रावड़ेला जमन कोर के दन्ना बाज दुश्मनान मौजूद दी, अहु आगा खबर कबूल करेला, अहु ये हदी खबर ला नवी जमावरा गुस्तेला, अगई को किताबुनु के लिखलेला और कोशिश करे चाहा दा अगियारो खबरे जमन द किताबुनु सरा आगा फिट की जमन दा या न पागे बांधे इस्तिदलालू की तबाही जोड़ा करे। अल्लाह फरमाई छे ए खल्का कला चिता सु दुनिया तक कुछ है नो ढेर खबरें बई, ढेर किताबुन बई, ढेर मुलियान बई, हर चाबा पार मौजू बांधे वाने खबर कड़ी। अल्लाह फरमाई जमा छाट काट खबर वावरे सूरह बकरा के रब्बुल आलमीन फरमाई फइम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिअ हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लाह फरमाई चे ढेर खबरी कलाशी कलाची ढेर इख्तिलाफात हुई दुनिया तलार से नो गोरा दचा खबरों न मने गोरा दचा कौलो करार तदल्ला कौलो करारो नवाए तासुला बबरन हिदायत दर्जी तासुला बबरन किताब दर्जी तासुला बबरन अहकामात सादिरेगी नफा इम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिअ हुदाया। नो कला चे तासुला बरन हिदायत दर्शी नो चे चाद हक हिदायत ताबेदारी उकड़ा कम हिदायत चे बरा न रागले कम किताब चे बरा न रागले कम खबरे चे बरा न नाजिल शे। अल्लाह फरमाई फमन तबिअ हुदाया चाचे दहना आसमानी कानून मलगरत्या उकड़ा नो फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। गोरा दायोनवी चिचा फलाने किताबोल वस्तन वागा बांधे बखौफ गमजन वाले परेशानी नहीं दायोनवी ची फलाने पीर जाओ मनलो नो बस आगा बड़े रस्मान तरसे दले फलनी मुला पसे चोकरावान शो आगा बा जन्नत ततललो वाला वीना फमन तबिअ हुदाया चाची जमाद हिदायत ताबेदारी उकड़ा द चाद हिदायत। ए खल्को वल्ला चिदा किताब यतीम शे वल्ला चिदा कानून खल्को प्रेखे वल्ला चे पूरा दुनिया प्रेगदा वही तुम तो गैरों की बात करते हो हमने अपने भी आजमाए हैं। तुम तो गैरों की बात करते हो हमने अपने भी आजमाए हैं। लोग कांटों से बचकर चलते हैं हमने फूलों से जख्म खाए हैं। वल्लाह चे गैर खुद प्रेगदा यहूद प्रेगदा नसवारा प्रेगदा दा टोली फिरकी चे कमे गैर दी तेम गैर गणे जहुम गैर गणमा आगे केड़ो बहस न कहो प्रेदा चे कमे गैर दी आगा खो गैर दी वल्लाह चे कमो तमा होता मुसलमान वायु कमो तमा होता उलमा वायु कमो तमा होता दो दीन
چوکیداران وایو کتا کلای و داسی خبر اوکڑا چاگه دا اللہ دی کتاب خبر وا اگه دا اللہ دی کتاب فیصل دی دا مخلوق کو کتابو نباندی لاغو کڑا کلا دی چه داوی چه دا اللہ جل جلالو قرآن کی دارا گلیوی او دی روایت کی دارا گلیوی او گرا ہر روایت دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث وینا ہر روایت دا پیغمبر خبرہ نہیں دیر خبری دی تاو من لی دی اخپلو تاسو من لی لکنو روایات من لی دی چی دا من گڑتی ارگنو روایات من لی دی چی دا من گڑتی زرگنو روایتونو تاسو من گڑتو موضوعی لی دی خوکا کل دی دا اللہ جل جلالو دا کتاب خبرہ روایت باندے وخی جولا اور وٹیوی چی دا روایت دا اللہ دا دے آیت نا خلاف دے اور دا آیت خبرہ پکار دے چی وہ منو اور دا روایت پکار دے چی دا قرآن دا خبری دا پارا پریگ دو تبا بیا دا خپلو گوری دا بتا سرا دمرا باسوناو کی دمرا سربدیو خو گئی چی تبا سرا خیری دا مومنی تسلیم بے کے چی بس ما مومن اللہ چی خدای کتاب دا مانلو کتاب نبی بس نہیں مانو چی تا خوشحال ہوئی مڑا زچت دا غواړي چې روایت دی ور باندې وخیږي لکه لولاک لما خلقت الافلاک دا اوس یو روایت دی خلق وی چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی منګ وی چې دا الله د کتاب نه خلاف وي دا د جناب رسول الله خبره کېدلې الله فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اللہ فرمائی ما انسانانو پیریان صرف دخپل عبادت او دخپل لویو دیوالی دا خاطر پیدا کری او دا روایت ہوئی چنا دا اسمک و اسمان دا محمد علیہ السلام دا خاطر پیدا دی نو اید ورمڑو مسلمانانو تاسو فیصلہ کے قرآن ہوئی اللہ ہوئی چی ما دخپل خدای دا خاطر پیدا کری روایت ہوئی چی دا محمد علیہ السلام دا خاطر پیدا دی پا ایمان وایا اللہ رشتیا ہوئی کا روایت رشتیا ہوئی خلق دیتا تیار نہیں وہی نا مڑا نا دا روایت کی رہ دلی دی منگوئی چستا دی روایت مبارک شی زمان دی دا اللہ کتاب مبارک شی نو بہرحال ما خبرک والا اللہ فرمائی چی فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا چاچے زماد ہدایت اتباع اکڑا دا اللہ ہدایت سے دے اللہ فرمائی فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون نبا ورباندی یروی اور نبا داخلت غم جنوی نبا زنکدن وقت کی غم جنوی نبا پا قبر کی خوفی نبا پا رزد محشر باندی غم جنوی ہر سے کی بسر بلند و سر بالاوی زکا چی دوی دا اللہ ہدایت من لے دا اللہ کتاب من لے دنیا دا چاہدا برزخ دا چاہدے آخرت دا چاہدے دل سرات دا چاہدے جانم دا چاہدے جنت دا چاہدے نو کلا چاہد اللہ حکم دے من لے کلا دے چاہد اللہ قانون من لے نو بیا برزخ ہم صفر بیا دے قبر ہم صفر بیا دے جہنم ہم صفر بیا دے عذابنا ہم صفر ولی چا اللہ دے رازی کرو نو بیا تالا ہیچیو ہور تالا سوزا ولے تا پاندی یو عذاب رات لے نشی تا لڑن چیچے لے نشی تا لمار خلو عذاب لے نشی تا لقبر تیار کولے نشی تا لپولیس رات لاندز مکی تا گزارا لے نشی تا جہنم سوزا ولے بیتا چار صدا اللہ دی برزخ ہم دا اللہ دے دنیا ہم دا اللہ دا قبر ہم دا اللہ دے اللہ فرمائی فمن تبع ہدایا چاچی زماد ہدایت تابداری اکڑا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون اغا سڑے ببیا ہمیشہ کامیاب و خوشحالی دغا قانون دغا توحید مسئلہ اللہ تا دمر فخرا چکلا پروردگار عالم حافظے کے اقرار و عقصد دا اللہ دا بندگانونا دا آدم علیہ السلام دا اولادنا
هغې نه پسې بیا ورته وفرمایل چې ای بني آدمه زه به تاسو له انبیا درلېږم زه به تاسو له آسماني کتابونه درلېږم دغه قول و اقرار به در یادومه خبردار چې دا اقرار هیر نه کې چې د عبادتونو لایق څوک دی عبادتونو لایق الله دی عبادت څه ته وایي په دې به خبره کوو انشاءالله الله جل جلاله چې کله آدم علیه السلام راولېږلو هغې نه پس بیا نوح علیه السلام الله راولېږلو نور انبیا الله راولېږل زمونږ قرآن کې دې امت ته پروردګار عالم خبر ورکوي الله فرمایي لقد ارسلنا نوحا یقینا تحقیق سره موږ راولېږلو نوح علیه السلام الی قومه اخبر قوم تا کلا چې نوح علیہ السلام راغی اے خلقو لږ واورئ چې نوح علیہ السلام کومه چغه والې وه نن مولیان مختلفې خبرې کوي هر جماعت نه هر منبر و محراب نه د مخلوق صفتونه کېږي خلق د اولیاء و بزرګانو د قبرونو صفتونه خو کوي ولې د الله او د الله د کتاب صفت کولو والا څوک الله فرمائي لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره کلا چې نوح علیہ السلام راغی قوم ته ناره ولګوله یا قوم اے زما قوما اعبدوا الله صرف دیو اللہ عبادتو کے ما لکم من الہ غیرو اے قوما نشتاستا سبل کار سازو نشتاستا سبل فریاد اور دلو والا نشتاستا سبل حاجت روا الہ چاہتوائی فریاد اور دلو والا حاجتنو سرکولو والا عبادتنو لائق د سجدو لائق د قیام لائق د توافونو لائق د نظرونو لائق د صدقو لائق د اوازونو لائق د چغو لائق لري نه د چغې اغله وهلی شي الله فرمایي چې نوح علیه السلام آواز وکړو ما لکم من اله غیره اے خلقو صرف یو الله ته ځکه آواز وکړئ چې هغه نه علاوه ستاسو بل آواز اورېدلو والا اے خلقو سجده صرف ځکه یو الله ته وکړئ ما لکم من اله غیره ځکه چې هغې نه علاوه بل د سجدو لایق اے خلقو سوالونه صرف د هغه رب نه وکړئ چې هغه د اورېدلو والا دی ځکه چې ما لکم من اله غیره ځکه چې هغه نه علاوه بل د حاجتونو قبلولو والا ما لکم من اله غیره نشتا هغه نه علاوه بل اله انی اخیم اے نوحا من تداولا چې ټول ورځ رایې چې یو الله ته چغې وهئ یو الله نه غوښته کوئ یو الله ته سجده ولګوئ یو الله نه اولاد غواړئ یو الله اورېدلو والا دی یو الله حاجت روا دی یو الله د نظر و نیاز لایق و قابل دی نو د الله بنده که موږ د اولیاو ته لږ سوال وکړو موږ انبیاو ته لږې چغې ووهو دا خو د الله برګزیده خلق دی دا نیکانو خلقونه لږه غوښته وکړو منګه دوی له لږه اسره وروړو منګه د یو پیر صاحب د لمنې لاندې شو څه دنیا به ورانه شي ولې دا نیکانو سره بدي کوې ولې پنجپیری جوړېږي الله فرمایي چې نوح علیه السلام ووایه د قوم ته چې اخاف علیکم عذاب یوم عظیم خبردار بل چاله آواز ونکي خبردار بل چاله اسره و امید ونساتي خبردار بل چا ترا مدد شا ونوائے خبردار د بل چا لمنو کې اسره و امید ونلټوي ولې کچرې د بل چا ته عبادت وکړه د بل چا د خبره ومنله د بل چا د قانون ومنلو د بل چا د مسله ومنله بل چاته د را مدد شاوې
بل چاله دې د اولاد تمه وکړه بل چاله دې د شفا تمه وکړه الله فرمایي چې نوح ورته ووایه چې زه پیغمبر نوح علیہ السلام وایي چې زه پیغمبر د خپلې پیغمبرۍ په وجه باندې ماله چې څومره علم دی الله فرمایي اخاف علیکم عذاب یوم عظیم کچرې مو بل چاله تمه وکړه نو زه یریږم تاسو باندې د سخت عذاب نه هغه ورځې باندې چې هغه ډېره لویه ورځ ده ډېره اوږده ورځ ده هغې کې نفسا نفسي ده هغې کې نه مور پکارېږي نه پلار پکارېږي نه خپل پکارېږي نور خو پرېږده چې انبیا به هم وایي چې نفسي نفسي اولیاء خو باندې په شمار کې نه هیڅوک به خوله وازولی نشي یوم لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن داسې ورځ ده چې هغه ورځ باندې به څوک خبرې کولی نشي خوله به وازولی نشي الا من اذن له الرحمن الله فرمایي چې خبرې به هغه سړی کوي چې چاله څوک اجازت ورکړي الله فرمایي الا من اذن له الرحمن هغه سړی به خبرې کوي چاله چې الله اجازت ورکړي وقال صوابا اجازت نه پس به هم داسې او داسې کې اوسېږي دا خیال وساتي چې کږه او غلطه خبره د خولې نه ونوځي وقال صوابا چاله چې اجازت میلاو شي هغه به هم کوشش کوي چې خبره سیده وکړي چې وکړي کده خبره ونه کړي ادب نه خلاف خبره ونه کړي الله فرمایي چې تاسو مانا بغیر بل چاله عبادت مه کوئ دغه کلمه د توحید ومنئ کني نوح علیہ السلام فرمایي زه په تاسو باندې د عذاب د ورځې د قیامت نه یریږم بیا چې کله الله هود علیہ السلام خپل قوم ته راولېږلو هر نبی به چې کله خپل قوم ته آسماني کتاب قانون پیش کړ څه خلک به مسلمانان شول هغو خلقو به مسله ومنله ډېر خلک به داسې وو چې هغوی به ویل چې نه اولیا داسې وي نه بزرګان داسې وي د الله په صفتونو کې بیا اولیا ملګري کړل نو هغه خلک به هلاک و تباه شول بیا به الله بل نبي راولېږلو نو بیا کله پروردګار عالم چې هود علیہ السلام راولېږه هغه خپل قوم ته څه وایي الله فرمایي وإلی عاد أخاهم هودا کلا چې ما عادیانو ته د هغوی د ترزوی هود علیہ السلام راولېږلو چې هغه د هغه د قوم سړی و فقال هغوی یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره اے خلقا اے زما قوم یو اللہ تا چغوا ہے یو اللہ تا عبادت ہوکے آواز یو اللہ تا ہوکے خلق ہوئی چھے عبادت پہ آواز منزتا ہوئی وظالم الدعاء مخل عبادہ آواز کول چغوا حل دا پولو نلو عبادت دے کلا چھتا باندی تکلیف راشی کلا تا باندی درد راشی نو تا چغوائی چھی واہ اللہ وائے اللہ دیتا آواز وائے دیتا دعا وائے یا اللہ وخ اللہ وائے اللہ کلا چتا آواز کہے نو اللہ فرمائی مانا بغیر بلچال آواز خیر دیکھا کلا معشومی نپوئے گے نو بیابا وائے چھ وایا دے وایا با اچ پروانشتا غیر مکلفی آغا وقت تا صرف مورو پلار پی جندلی تا دا خیال دے چھ پہ مالا مور را کئی کپڑے ما باندے مورا گندی روٹے مالا مورا کئی ما باندے پلار فکر ساتی نستا نظر مورو پلار نا اخوان نزیلا عقل دے کمزور ہے کلا چھ لگ لگ شوے تا تا پتو لگے دا چھ اصلی پیدا کولو والا خالق و مالک زما مورو پلار ندی بلکہ چوک دے موردت سے نینا چھ کمی سپینی پیراوتی مالا اے اللہ دا سپینو پیو پیدا کولو
والا تے اے اللہ دو وینی پمینس کے تکس پینی پیر پیدا کولو والا تے اے اللہ بیا آگا مشینون تالگولے چاگا دا بدن راو کاگے برای راکھے جائے اے اللہ بیا دے ہادے کے دا سے ملاوٹ کرے چنا غادر پنڈے اٹھینگیری نہ غادر نرمی اے اللہ دے کے غذائیت تا پیدا کرے یا اللہ دا پلار چیز ما حفاظت کئی پروردگار عالم دا خو حقیقت کے ستا ڈیوٹی لگا والے دا اے اللہ مور پلار باندے تا دا ڈیوٹی لگا والے دا نو اصل رب اصل دا پاللو والا اصل مالک اصل حفاظت کولو والا چوک دے اللہ فرمایا قوم عبداللہ اے زما قوم عود علیہ السلام ہوئے صرف یو اللہ تا عبادت کرے اگلا آواز کرے نشتا مالکم من الہ غیر نشتا بل الہ کریمہ با اجازت در کرے نشتا بل دفر یاد اور دلو والا نشتا بل جہنم نہ بچ کولو والا مگر صرف اور صرف چھوک دے افلا تتقون آیا تاسو نیاری گے دا اللہ نا تاسو تقوان پیدا کرے وارے گے دا اللہ نا بیا پروردگار عالم صالح علیہ السلام راولے گلو آغا ہم خبر قوم تام دقی کلمی تجدید کئی آغا ہم دائی و خبر کئی وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا کلاچ ما سمودیانو تا داغوی دو قبیلین صالح علیہ السلام راولی گلو داغوی دو قوم سڑے میں راولی تکا چھ دو قوم سڑے ورطن را لے گے بیا وہی چھ مڑا خدے خبر دا بچوکوی دا بکم سے نرا گلے مڑا دبان دے سے ہر شوئے یرا جیدہ دا سے او دا دا سے اخبر قوم کی دلوی شی چلویخ کالا تداغ کریر ہو گورے تداغ کریکٹر ہو گورے تداغ اخلاق ہو گورے داغ سچائی ہو گورے داغ دیانت داری ہو گورے داغ غیرت ہو گورے داغ صداقت ہو گورے بیاچے کلا چلویخ کالا تا طول قوم من لے وچے چلویخ کالا بات درتا ہوائی چی واللہ تا عبادت کا ہوئی دا پنچ بھی رہے چیشے دا پنچ بھی رہے ما تیرا جمع کے ویلیو چھ مندر تے ہوئیو چھ دا خپل زنانا مپٹے کے منگتے مرا لے گے تاویزنو لے ہم منتا مرا لے گے دمونو تے ہم منتا مرا لے گے نوی دا پنچ بیریان اور چھ سو در توئی چھ دا خکل خز مدنتا ماتا راولے گے یرا تاویز تے ماتا راولے گے ملائی خوگی کی سس موار مالا دام لا راولے خیٹے خوگی کی خیٹا مالا راولے علا جی مخی خوگی کی مخی مالا بربن کے دھڑے خخر داتی شہری دھڑے خخر اللہ اکبر زہرانیم دو پختنو پر مازغو باندے زہرانیم دو دویا عقلتا چی کم سڑے در دوائی خور و لوندی پٹکا سنبھالے ہو ساتا توحید دے پٹ ہو ساتا دا توحید دے گورا شرک سرا گڑوڑ نکی گورا اللہ نا وقت کوا اللہ لوئے دے اللہ دور کولو والا دے اللہ ویلی دی چی خزا پٹا ہو ساتا دا اللہ تا دا پارا پیدا کرے دا وہی دا پنچ بھی رہے آچے کم وئی چھے نانا جواز استاخو ندا مڑا زمن کم پکی لگا زگائی سشتا دلتے راو لگے چی دمولو والا شتا یرے چی دمونو والا شتری دتاویزنو والا شتری مڑا لگے راو لگا منگا کرا سوچو کوئی خوری نا دھری در خسارے چی شہرے اللہ اکبر دل کی پپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے اللہ فرمائی وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا کلاچ ما سمودیانو تدہا ہوئی در قبیلینا پیغمبر صالح علیہ السلام ورولے گلو آگت سلویخ کالا دہا ہوئی مینس کے تیر کرل ویچ لیر خسڑے دے بیا آوازو کو یا قوم عبداللہ ما لکم من الہ غیرو اے زما قوما
عبادت صرف یو اللہ توکے چلے یو اللہ توہے او مدد صرف یو اللہ نو غوارے صدقی و خیرتنا صرف دیو اللہ پنم باندے منے گورا دین صرف آگے دے چھے اللہ وائی کم سچے اللہ ویلی دی آگا منے کم چی بزرگانو لکلی کم چی پیرانو لکلی کم چی مولیانو لکلی آگا ممنے نخو مولا رب دے نخو پیر رب دے نخو بل چوک رب دے رب و الہ چوک دے شعیب علیہ السلام اللہ راولے گلو وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا مدین تا رب العالمین شعیب علیہ السلام راولے گو آگہم دگا آواز لگولو قال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرو اے زما قوما ولی تاسن کوئے گے صرف یو اللہ تا عبادت کرے یو اللہ تا چلیوہ ہے یو اللہ نا وقت کرے زکا چہدن سوا بلد فریادن اوری دلو والا شتنا کچھرے وینو من بغور پکڑے ویشت دینا آگا یو رب دے آگا یو الہ دے آگا یو حاجت روا دے آگا یو مشکل کشا دے دور کائنات دا حضرت دست قدرت کے اللہ فرمائی چھے اے خلقو کراچی ابراہیم علیہ السلام منگولے گلو اے مشرکانو تاسو ہم ابراہیم علیہ السلام منے دا مشرکین مکہ شو ابو ابراہیم علیہ السلام پڑے غٹا ستا منلو وی بیچے منگا دے ابراہیم علیہ السلام پا امتیو منگا آگا لوی پیغمبر پا ملت باندیو منگا آگا منو اللہ فرمائی چھے دیڑن دا قوم تدا سے ہوایا ورطوایا چھے ابراہیم علیہ السلام ہم دا کی دوا اللہ فرمائی و ابراہیم اذ قال یا قوم اعبدوا اللہ واتقوه آغاز کچھ اے زما قوما یو اللہ تا عبادت کرے او یرا خوف ہم صرف اور صرف دچانو کے اللہ فرمائی ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون اے قوما خیر پتے کرے چھے یو اللہ عبادت ہوکے یو اللہ نا وقت ہوکے یو اللہ حاجت روا مشکل کشا ہو گنے دینا زیادہ دا خیر خبر بلا یوسف علیہ السلام کراچی جیل تن نوتے دے جیل دیر دا محتاج ہو دے دیر دا مشکلات ہو دے دیر دا تکلیفن ہو دے آگا جیل کی دننا ہم آگا حاکمانو دا وقت سوال نکے آگا دا بزرگانو یاد افسرانو خوش آمدی و تعریفنا نکے آگا جیل کی دننا ہم دعوت چلائی یا صاحب السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار اغسر جیل کی دا سے خلق وقتی چاہوی دا حاکمان و تعریفون کال دا سے خلق ورسر جیل کیو چاہوی دا بزرگان و صفتون کال دا سے خلق ورسر جیل کیو چاہوی نور چوک منلیو بل چا صفتون کال آغا ورطوی ارباب متفرقون خیرون ام اللہ الواحد القهار اے زماد جیل ملگرو آیا بیال بل خدایان قرده که آغا یو چی آغا دیر لوئے ہر چی شیبان دے قدرت لرلو والا دے دا ہر یو سیز دی زان زان دا زمدار نیولے ہر خبرے کے زان زان دا منڈے وائی کلا رزے کلا دا درخواست والا پس منڈے وائی کلا چپلیو والا پس منڈے وائی کلا دا جیل دروغ پس منڈے وائی کلا بل بزرگ پس منڈے وائی کلا بل بابا پس منڈے وائی اللہ فرمائی ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القهار اے دخلے بندگانو تاسو یو حقا اللہ ولی نمانے چاگا دا ہر چیشی ذمہ دار دے کور کی دن نکینا بستر کی
دنا غتا आवाज़ का ए अल्लाह फलाने कार में तरसरा का ए अल्लाह जन्नत लरा का ए अल्लाह द मुसीबतुन में वसाता ए अल्लाह द मुश्किलातुन में बचका ए अल्लाह द मखलूक जड़ के रहम पैदा का कम जालिमान चे मां बांधे जुल्म कई कम चे मां सर ज्याते कई ए अल्लाह द उजलुना वाड़वा ए अल्लाह द दुश्मनान उजलुनु के माल खैर पैदा का न मंड कवल वाड़े न वर पसे तरड़े कवल वाड़े न वर पसी यौ दर तवर तलल वाड़े आदा से जात दे चे आगे ला दरवाजे पे कवलो जरूरत आदा से जात दे चे आगे द पारा जुमात तदतलो जरूरत आगदा से जात चे बैतुल्लाह तदतलो जरूरत औ का फर्ज दर बांधे आगलू आगाजान ला खबर दा खुचे मुश्किल दे हर से के दर लपेश नो बस जब जरा गर्दन झुकाई देख ली दासे रब दे तुमरा नजदे दे नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद इंसान अस्ता शारग छिदे ताला जदागे शारग नाम देर नजदे अमा ताला द सवाल कवलो हडो जरूरत नश्ता स्ता सड़की दन्न चरमान पैदाश सड़के दे दन्ना तवक्को तमन्ना पैदाशी अल्लाह फरमाई ता पजबला नजर आगले स्ता दास रब ले चाहा तवक्को आगे अरमान ओ आगे दुआ ओ आगे तमन्ना न दे खबर ले चे कमा दे सड़के आगले रा बल्कि दाखला प्रेगदा सलकाला मखकी रुस्तु बस्ता तमन्ना स्ता सड़के राजे तबसल काला बात पैदा केगे ब्या बलुएगे ब्या बदी व तमन्ना सड़के राजे स्तारब सल काला मखकी पता तमन्ना बांधे खबरदार दे नसिदा नगर तवई छे खलका वली तासुद बलचा इबादत करे वली मोहर हर यो दरवाजा टाकलेदा यो यवासी यो अल्लाह वली न मने जावर तवई मा ताबुदून मिन दूनिही इल्ला अस्मा सम्मयतुमुहा अंतुम व आबाउकुम वमा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान ए कौमा तासु चिचा लचगे वहे तासु चिचा तरा मदद शावाए चाना मुस्ल की खैर व शर तड़ले रे माता बुदून मिन दूनिही तासु ची खबर मने अल्लाह ना बगैर दबल तासुची सरख कत करे अल्लाह ना सिवा बल चाला तासुची चगवा है अल्लाह ना सिवा बल चाता तासुची मदद शावा है अल्लाह ना सिवा बल चाला तासुची शिफा वाड़े अल्लाह ना सिवा बल चाना तासुची औलाद वाड़े अल्लाह ना सिवा बल चाना वमा ताबुदून मिन दूनिही इल्ला सम्मयतुमुहा अंतुम व आबाउकुम तासु चिचुक मनलीवी अगुला तासु नमुनाई खिरी और तासु प्लारानु वर्तन नमुनाई खिरी आगा नमुना अल्लाह द तरफ न दहागुई तासु वर्तन तबी जिम्मेवार वेले रे ईमान वाया अल्लाह वर्ता तबी जिम्मेवार वेले ता वर्ता दत्तबु जिम्मेवार वेले ता वर्ता दन नकयो जिम्मेवार वेले ता वर्ता द औलादुनु जिम्मेवार वेले ता वर्ता द हाजतुनु पूरा कवलो वाला वेले ता वर्ता दाता वेले ता वर्ता गंज बख्श वेले ता वर्ला बलने को नुम ये खैर अल्लाह फरमाए दा कम नमुना चीज़ सम्मयतुमुहा तुम व आबाउकुम दा नमुना तासु उस्तासु प्लारानु वर्ते खेरे दा नमुना दुलीख पड़ो नबी मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान अल्लाह फरमाई दादा सी नमुने दाता सुचिकम वर्ते खेरी दा प्लाने ओ जिम्मेवार दाता सुवर्ते वेली दिलो इज़वान
دا تا ورته نوم یې خیر پیرانو پیر، دا تا ورته نوم یې خیر دستگیر، دا تا ورته نوم یې خیر ټک پټک بابا، دا تا ورته نوم یې خیر کرړی نیک، دا تا ورته نوم یې خیر غم کول شریف، دا تا ورته نوم یې خیر سیال شریف، دا تا ورته نوم یې خیر فلانه بابا، دا تا ورته نوم یې خیر فلانه مبارک. اللہ اکبر. اللہ فرمائی ما انزل اللہ بها من سلطان، ہیچ قسم تا دلیل پا دے خبرو باندے. آئے ہائے تچے چالا ودی وائے، تچے چالا بزرگ وائے، تچے چالا دا کل پرددار لور لگے، تچے چالا دا کل پرددار خزا لگے، تچے دا کل پرددار خور لگے، اور دا کم تما و کم امید باندے لگے. اللہ فرمائے دور قرآن ولٹوا، دا محمد مصطفیٰ فرمان ولٹوا، دے خبر باندے بہیس دلیل پیدا، اس دلیل پہ نشتا. اسے خپل خور مور ولی بھی زکا گئے. زمان وطن کے یو سڑے و لیونے ہو روڈ کے بگر زیدہ سخا پرگندہ دا سے رشتیا لیوانے ہو. دانا چکنی خلق دلیوانے نکل کل اولیاء جوڑ کی. دا اللہ دوستان لیوانی نہیں، دا اللہ دوستان خیرن و خچن، دا اللہ دوستان آلہ کتا ہو خچن خطی سر یاری کر جواب رکھ. خچن سڑی سر یری کے چاہنا بدگویزی پر زیارتون کی و ملنگ ناس کی پرتو بیلی و ایرپورٹ بحکاری خلقوی جدا رسیده لے دو بار دا پتیشی رسیده لے دے خودی وانه لے آجی ناغلی وانه رو پرودنو گرزیده. زمان وطن تا چرتا یو افسر را بدل شو قبائلی علاقوں کی خلق اکثر خزی بار نو بس بس بیا چکل خیر تراشی بیا دا اثر و رو ختمی گی کلو کی دا غیرت لاوی ناغد اخپل خز زان سر رائستے و گاڑی کی مخی کی نولی با ندا دیر ناشناخ کاری دا ندا لیوانے میں ضرور کی ورطا ودری دا لاسی ورکا ناغ افسر ورطا ودری دا چیو خروب تنگ در سن نشی دیره دا بل آگر ضرور کیا سوچ پیدا شو چی دیو مالا وستوئی نو چکر ورطا ودری دا ورطا ہو چی آجی سے داستا خزا خودی شاو دا زمان خزا خودی شدور اخکولی دا جان لے پتا کرزا خامن تا مخایا دا زرگونو خبر والا ہوگا جمعتی خبر والا ہوگا. نو اللہ فرمائے دا خزی پٹے و ساتے دا زنانا دیر قدر منی دی دا دیر حیاداری دی خزو کی دیر لویا حیا دا خزو کی دیر زیاد دین دے خزو کی دیر زیاد غیرت دے. تچے عرب تلار شے دو کالا درے کالا تیرے تب عربو کی چچنکے دا خودیرو خلقو تا پتلا کم نمونا وقت روے کم چوک باندے چے خزیزی و رازی تا چی چھوٹی ہوشی آگا چوک دینی ولی ولاڑی پکی نور چکن شکر دے خبر دے خزی بوینی مخامخی وینی چی کلا مخامخ در باندے را روانوی سترگو سے ناکوی نور دے وسن رسی بیا چی شاعت روانشی شاعت گوری عمر گوری چی مخامخ بلا نہیں ردلی تو چی دو کالا سفر کی تیرائی درے کالا سفر کی تیرائی چلور کالا سفر کی تیرائی تے چنگ تیرائی برطانیہ کے چنگ تیرائی امریکہ کے چنگ تیرائی اٹلی کے چنگ تیرائی دوبے بوزوبے و سعودی کے چنگ تیرائی دا تالا پتلا اوستا ملگرو لپتلا و رب العالمین لپتلا اوستا خزا پکور کی چنگ وقت تیرائی ستا خزا چلور کا لتا لپٹ پنانا استائی تولی دنیا نزان ساتی سڑولی دلو نزان ساتی نور تزان خائی و نار بویوینی نو خزی حیاداری میں بے حیاء کرے دا اللہ کتاب والوالے چی خلاص شد دے پیرانونا چی خلاص شد دے غلو ملیانونا چی خلاص شد دے تاویزگرونا چی خلاص شد دے چلوالیانونا دو تباہ کرے تباہ. اللہ فرمائی ما انزل اللہ بها من سلطان تچے کم نور تک دے دے خلقولا اور کم کاچے کرے کم اتما دے دا دے بابا گانونا چالا دے بابا نم یہ خیرے چالا دے باچا نم یہ خیرے
بابا او بچا څه شي بچا د چا نه اے خلقو دا نمونه تاسو یې مغولېږئ په دې شاګانو باندې بس پښتنو کې نن سبا پاکستان کې چې شاه ورته و که خر روان وي ورته وایي چې حمار شاه بس خلک بیا په بزرګۍ نه حمار شاه گھوڑا شریف اللہ اکبر اللہ فرمائی ما انزل اللہ بها من سلطان اللہ پا دے باندے اس دلیل نظر آلے گلے اے خلقو کم چیز نچے اللہ نظر خبر اللہ پہ دلیل نظر آلے گلے بل چوکشتا سے داخل خبر بھی ہوا گئے جوڑ کی اللہ اکبر سمرا صفا خبر خوچ رجاز ورطا لکوزیگی نمون چوک بہرحال اللہ فرمائے للحکم الا للہ امر اللہ تعبدوا الا ایاہ ذالک الدین القیم ولكن اکثر الناس لا یعلمون یوسف علیہ السلام والی چھے خلقو یو اللہ منے دیر ربوبیہ رب ارباب دیر بابا گان منی سے بس زمانگا گئیو اللہ دے اغتا عبادتو کے تاسو چھ دے چا عبادت گئے چانا دے خیر و دے شرط ملرے دا نمونہ ورطا تاسوی خیری دا بابا ورطا تانومی خیرے دا باچا ورطا تانومی خیرے دا گوڑا شریف ورطا تانومی خیرے دانا نکے بابا ورطا تانومی خیرے اللہ فرمی چھے اختیار نشتا مگر صرف اور صرف دچا دے اللہ تعبدو الا ایاہ امر کرے دے رب العالمین چھے تاسو با عبادت نہ کہے تاسو با چگا آواز نہ کہے مگر صرف اور صرف چالا بے کہے ذالک الدین القیم اللہ فرمائی چھے دانے غلار دا چھے یو اللہ منے یو حاجت رماؤ منے ولیکن اکثر الناس لا یعلمون اللہ فرمائی لیکن افسوس خبر آدھا چھے دیر خلق کوئی گنا دیر خلق علم نلری اگوی پخپلو خبرو باندے لگیا دی بابا گانو اونی کنو نچے کمی ورطپاتی دی آغا منی انشاءاللہ قرآن دوئی کر انشاءاللہ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد